दोषी हूँ, फरियाद करीब अल्लाह दो का। आ वा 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 का पुई की चा त डाले हो पता नहीं चिरा चा त डाले हो सो खुद पसल क्यों हम कुमा त डाले हो पता नहीं दाबल चा त डाले हो मन कम नसीब इज मंग डाले किस्मत की डाले नहीं था आमे बार अपनी जोर मोल यो खबर इधर तो कम ना वाले कम कुम मैं मर सलाम जाऊं मरा मर खान रुक शैतान जोली दा सोच को आए। ना मंग जमंग दे खस्ता सोच चे मारियो यो मंग यो इन यो इंसान बुद्धि शिवी चीज की उसको इतना जमा को मर गई हो का ना। बट अब वो कश कसम दे मां जमा हो फ्रेंड मां तो खुबरा नहीं का ना दा मां खबर तो नहीं वो ग्राना कसम दे कना मां बख्तू तवील मां बख्तू तेली वशा अब वो कष्ट हुई ची मस गेम लगाई वेम चीजों सकीनम नोई कसान लगू वो मां तो ग्रान वीजा कतार रालम मंग बेस्ट फ्रेंड डियर कम दी वागे कि तो पहला सर पड़ता है मंग बेस्ट फ्रेंड डियर कम दी हाँ तो मंग दी मिजाज को मंग हाय उमर खान زه کوم ملګری دې ټیم کمره کې ما او پته نه لګی چې چار ټیم مو بس غریبې ور کړې مو په یو ګوټي لګولې ما غریبې دې مخ ورک شي نوس خو ویلندې راغلی دا کروس دا او وکړې چاغه کا شو ویلندې ان په 14 تاریخ باندې ته ما څه گیفت راوالی ها زه به تاسو اول چې کم دې خپل زړه ډالې کوم به به راغې نه پوس ګو مړه زب مړه فرند کړه ته زما فرند ته زما ملګری کړه نو نیوم کنه ما ولي بد ویلو دا څومره خسته نه خبره ده نه چې نه خپل زړه مې یاد کړم خپل زړه بتا تا ول ډالې کوم دا غي نه پاس به نور گیفتونه کو نو نو خو صحیح ده خو دا څو تا چې پرنده ما نه شو ور کولې زړه خو زړه چاله مو ورکو بیا وته سکی مکه چې سمې لوبي پیوږي زړه نه زړه چې د چا زړه وینې نو هغه سر بس کې زما زړه خو نشته دقیق یعنی زما انسان زړه نه خو ده زما زړه نشته زما زړه خو ده د کانی نه جوړ دی د کانی نه د دم دیوال دا نه جوړ کو دی زویا مو چې سامي لوبي پیسو خو کی کنه بس بس پتا څه دي بس نه اره که سعودي کې ماو ملګری سعودي دا کې مې ویني کی څه شه وعليكم السلام خبردار نه کنه ورکول زړه د زړه حالا دي خبر د کندو ها زړه ورکول آسان دي خو د زړه پاله لګرانه ده سوي ما صحیح رضا جمپیرا ټیپ ټیپ خو ورته کې یو کنه باندې دا ته ټیپ وکي کوي جو ما چی نه نه ما ته ولا کس ټیک نه ورته ما ته وې کس زړه ټیک اے زړه زړه ور کول آسان دی خو د زړه پاله نه ګرانه ده دا خو دا زړه سوق نه ساتي وو کال مړه کامران ټوټه سم دی مننه مننه ولا کانو اے د وټ ټیپ کوی کنه نو تاسو خو زما خبر تو ګوګي خې دی 350 کسان خو کوی کنه شاوی بیا درته زه خپل بل خبره کوم کال ټیم نه رکنه ملګری په ځبه تي کوشه مو ته ورته راوخی چې کال خبره ورسه وو کنه زه غزان نه وس به ما وګرځم ته ورسه کینه مړه هو مریم ستا پین دی وکال تم درچوات کنه زه به تي کوشم ته ورسه لگا په لگا کنه مانی نه نه گیم کیو گیم کی نه شو ورته مې ویل کنه مرزه به کوشم گائز ولی ڈبل کار پر ٹیپ کوله کومه لائف خو زما شیف ہے ڈبل ٹیپ لائف کلی ونیا شیف زریاست در زما ملګری دلته می کار اخیریا کار د سټاک ټوک تین وسم په کله کان لګی دلته سره کار نشو چې ریاست در لمبیا ما سره بي توک په کار ودی کم کارونه ډیر ها اوا کارونه ډیر دي تاسو کارونه نه کوي لو پرانی بولی چې ګوره بو کاش دا چې ستاسو کسان کم لګی کنه او دلته وایا چې کم ورګی کار کوي راشو زم په کار کوم زه خو دغه نه یم هغه المامون کنستراکشن ارباب وزیر خو نه یم خو خپل ورځی کار ته زمانه جوړه غا جوړ
ته و څه جو سر ما الله دې د سعودي شیخ کا زه خو درته دا دعا کوم چې ګوره نو خبره خو دا نه ده که نه خبره خو لکه داسې خو نه خو دي دا لیونۍ درته وښوي خو ګناه ده نو خپل بچو له خپل مورپلار له شوري ده نو کم دے خٹکا خٹکا سی گپ لگے نو سوئی بل خٹک تے وانا اے بس پٹ چیلنج پورا کی کنن نشٹ کو کی سو پدی در کامران چھوٹا خان تو ولی گیرے کے قربان ابو گشا قربان ماں تو باز بلا کنا او سو جی ولی کله به راته ولی بیگال چا سا گیم سٹارٹ کر خود چاشنا کس نی گره بیا ما تا گیریه که پین باکس تو کم والے ناشنا سڑی لورزا علی خان چلی گیم آقا خود را بانه بروزم خراب کرده و گری بیلت پا 324 بانده 30,000 لیر دامور کرن دا خواه خبره دا ولی نو خون خواه خی ماره دا ملگر و خلاب چال نسی چلا ولی چی ملگر اینه خراب ہو کنه منگ بی خپکی ٹیپ ٹیپ لائیو شیئر کی کرنا لگا اور زاز بمائی یاز رہنا خوگی جی دے چام رہنا خوگی جی ازا گورا مکانا چی سکی گی دو دو آغا تام دے کینگ خبر اپلا اس کینگ ما دا والا روز وقت ہوئی کرا وی کینگ وی چی مریم تا دمازا کر سین بینگو نکو خیال تا چې چا سر ناست وی هغه زمو ملګری وو ها نو ظالم ټول ملګری یو نو پردي بګ څوک شته نه خیر زه خو کوم زه خو سترګې وچه کوم زه خو په وار شم په یار سی ویل زه خو تیسته وته ما بیا چې سیرا په سی ویل هغه په خپلې زه خو کوم وی چا چې سیرا په سی ویل ما بخلې لا سپید سپید غبیږي څوک تیریږي چې پلار لا قدم ما خو می ملګرو ته ویلی چې چا څه وزار نه سم وای کنه تا په خپل دي تاسو هم په خپل دي او کنه نظر می کوم چې ما بوکاش ها چې لازم چې نظر می کوم قسم دې نه راته څه ښکاري وعلیکم السلام دا څه وی بس لا زه چشمی ما جو ما زړه دا چلونه کې ګوره چشمی والے به دي سید نبی څنګه سید نبی چشمی ما چو نه چشمی تو کچی اسی به موسم را ته خلک زړه وای یا خو را زه خلک انټی وای انټی چشمو انټی دا خلک خود خود چاریگان کی دا منگ داگر دے بودا گان چور تو گو دا پاپا شپیتا اوکا لی سو مخاندی مخاندی زه زم کنه اوه خپلر واره خود را دی چې په داس تاریخ راشه نو دور دې پات دی نو نو خپل خپل نوکان به ولګو زه ماش ټیک ماچو سړی الله دې چشمی ماتیکا الله دې چشمی ماتیکا مله ټیک مات کو زه خو دې سره په ګپ یم ګیم خو زمانه دې ما به چې ټیک جوړ کم وای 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 دا چې علیکم ولا بس نو مریم ما خو نه لیکله ما خو چاته ویلې نه چې ما ته سور ګولوله جاړې سلا ما زه تاسو غاپ لګو ما خو دا غته خیال هم نشته